تاسل رستم بادام کلی کې په مدرسه دارالعلوم زکریا علی البنین کې د ختم القرآن تقریب تابع شوې چې پکې جید علما کرامو نه علاوه د علاقې خلکو لویش میر کې شرکت کړي. په دې موقع د مدرسې یولس طالب علمانو قرآن پاک په ناظره ختم کړي. تفصیل ګورو د شهزاد راجا په دې رپورټ. مدرسه دارالعلوم زکریا علی البنین پیرسه روډ بادام رستم کې د ختم القرآن تقریب تابع شوې چې پکې جید علماء کرامو د مدرسې طلباو او د علاقې خلکو لویش میره کې شرکت کړي. په دې موقع د مدرسې یولس طالب علمانو قرآن پاک په ناظره ختمولو سعادت ترلاسه کړي. تقریب ته مقررینو ویلي چې د قرآن په تعلیماتو کې د دواړه جهانونو کامیابي ده. د قرآن په تعلیماتو عمل کول او بیا هغه په معاشره کې عام کول زموږ د ټولو په شریکه ذمہداري ده. نن د والدینو لپاره لویه د خوشحالۍ ورځ ده. هم دا ماشومان به د مخشر پر ورځ خپلو والدینو لپاره شفاعت کوي. د تقریب په آخره کې ماشومانو کې انعامونه او ختم کوونکي ماشومانو دستاربندي هم وکړې شوه. د کیمرا ټیم سره شهزاد راجا، مشرق ټی وی، رستم.